سنان جان یو زلمی دی هغه ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام وړاندې کړي. سنان جان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیر زیات مننه کوم د جذبہ چې دوره خسته پروګرام را جوړ کړی دی تسکین سے بیان کې. ډیر زیات مننه کوم او دغه یو کې تمام چې بس ته خودکشایلا باسین خدای بس ته خودکشایلا باسین خدای ستال د سپین غاړې لونګین خدای تمنا خوږی کا و ترخی کا و ستا پلی خبرو می یقین خدای او سانکی دا غزل و من سے سو شعرون دی دا غزل چی سانکی رات دا طول میخانی کی سکاولا سانکی رات دا طول میخانی کی سکاولا بابا رات دا تیر زمانی کی سکاولا توبہ خدای توبہ اکل او پکر میں ایران شو چی مور دا بالا کور دا زلزلی کی سکاولا یو کس را تا پا وقت کی دا زغل انتاوی می پل کی دی دمینی نن آغی کی سکاولا تو اس پر خبر نشوی بد قسمت سنان جانا بیگا چلی ونه استاد نامی کی سکاولا میرا مننا او دا آخری غزل واما چی یو دی دا حال دا اننگی نزار شن عباسی سے یو دی دا حال دا اننگی نزار شن بلستا دا پوزی میں خلقی نزار شن زا دا رنگونو دا سبا پتما دا آرمانونو ماخامی نزار شن چی زما یاد پکی مدام لساتی مڑی ومستا دا غزرگی نزار شن چی زما یاد پکی مدام نساتی مڑی اونستا دغی زلگی نزار شم چی شی می بل پکی وٹائی دمینی خدای لدغس اس پر لی نزار شم چی می شی بل پکی وٹائی دمینی خدای لدغس اس پر لی نزار شم او عباسین سے بو سنان تا وسن دا جانان می کدا سنان تا وسن دا جانان می کدا سزر رت ساتی نزار شم تیرا مننا تیرا زیادہ مننا